اول خو تاسو ته د دې لم په دې غر باندې ما یو وړوکی غوندې نظم لیکلی اول درته هغه وایم. لړم غر وریځ لاندې ده او دغه پاس اسمان دی، وریځ لاندې ده او دغه پاس اسمان دی، لړم غر دی او که تخت د سلیمان دی، او په جولای کې ډوډۍ خورمه غرمو ته، په جولای کې ډوډۍ خورمه غرمو ته، دومره یخ دی چې بچی یې میټلټان دی، او لړم غر راته په چپه خوله ګویا شو، لړم غر راته په چپه خوله ګویا شو، دا مې خوی دی د پیړو دغه مې شان دی، او لړم غر یم که هر څو ته اوچت یم، لړم غر یم که هر څو ته اوچت یم، ملکڼ راته د ځان په شانې ګران دی، او دیر مې سر دی تیمرګره مې سینه ده، دیر مې سر دی تیمرګره مې سینه ده، ادینځی مې لکه سم سپر دی ګریوان دی، او که وربره شوم سپوږمۍ ته مې لاس رسي، که وربره شوم سپوږمۍ ته مې لاس رسي، یو راکټ مې د دې غوږ سره روان دی، او چې د شپې رڼاګانې ښکاره ښکاري، چې د شپې رڼاګانې ښکاره ښکاري، پېښور دی که نوښار دی که مردان دی، او زه جنت یمه خو بې اوبو جنت یم، زه جنت یمه خو بې اوبو جنت یم، په دې سر کې مې سړک لږ شانې وران دی، او نسیم شاه که مې د مټو نه زمری دی، نسیم شاه که مې د مټو نه زمری دی، اباسین مې د قلم مرد میدان دی. ډېره مننه. اوس درته د دیر په حق نه یو وړوکی نظم وایم او بیا به ته یو غزل ویم، بیا د هغې نه پس به زه اجازه اخلم. زما دیر، زه د دیر یم او دیر زما تصویر دی، زه د دیر یم او دیر زما تصویر دی، ما ته ګوره بس همداسې زما دیر دی، زه د دیر یم او دیر زما تصویر دی، ما ته ګوره بس همداسې زما دیر دی، ډېر شډل دی، ډېر ساده دی، ډېر سوچه دی، د قدرت په ښکلاګانو ډېر ښایسته دی، د شنو شنو او تورو غرونو یو زنځیر دی، ما ته ګوره بس همداسې زما دیر دی. مننه جي. پنجکوڼی د سینې په منځ تېرېږي، پنجکوڼی د سینې په منځ تېرېږي، خوړ د هرې ګلدرې په منځ تېرېږي، هر تنګی په چینو باندې امیر دی، ما ته ګوره بس همداسې زما دیر دی. پت ښېګړه توره نن وفا لرونکي، پت ښېګړه توره نن وفا لرونکي، سل په سل یې پښتانه دي اوسېدونکي، کوهستاني کوهستاني او ګجر هم زمونږ بهیر دی، ما ته ګوره بس همداسې زما دیر دی. او سپین زړوکې سپین څادر سپینه ټوپۍ ده، سپین زړوکې سپین څادر سپینه ټوپۍ ده، دا یې نښه د قومي پېژندګلۍ ده، د پکول او د پټکي رواج تحریر دی، ما ته ګوره بس همداسې زما دیر دی. میلمه دوست دي وطن دوست دي غیرتیان دي، میلمه دوست دي وطن دوست دي غیرتیان دي، تاریخونه یې مړانې ته حیران دي، سکندر په شمشي خان کې ګډ په ویر دی، ما ته ګوره بس همداسې زما دیر دی. تاسو ته به دا پته نه وي دلته یو سکندر کنده ده شوې هلکانو ته معلومه وي، دی کې سکندر اعظم په خپله کېدلی او پروت و، د دې ځای بیا په کټ کې وړی و، دې خلکو ویشتې او ټوله دنیا یې فتح کوله. واړه خلک مجسم یو سړیتوب دی، ماشومتوب دی، پیغلتوب که زلمیتوب دی، دا ایمان دی که پښتو ده که ضمیر دی، ما ته ګوره بس همداسې زما دیر دی. او اباسین د خپلو خلکو نه قربان دی، اباسین د خپلو خلکو نه قربان دی، اباسین ته دغه ځمکه او اسمان دی، اباسین د خپلو خلکو نه قربان دی، اباسین ته دغه ځمکه او اسمان دی، که هر چاته خپل وطن لکه کشمیر دی، ما ته ګوره بس همداسې زما دیر دی. زه د دیر یم او دیر زما تصویر دی. ډېره مننه، ډېره مننه. اوس دا یو زمونږ د دې لهجې سره متعلقه غزل دی، نو ستاسو سره شریکوم. زمونږ د لهجې سره ډېر ژور تعلق دی. زما پښتون شاعر بیدار دی، داسې لک څک دی، زما پښتون شاعر بیدار دی، داسې لک څک دی، توره تیاره ده خو اسمان د ستورو ډک پک دی، او جانان راغلی شپه یې کړې ده او بېرته تللی، جانان راغلی شپه یې کړې ده او بېرته تللی، زه خبر نه شو به دا زړه مې داسې ډک پک دی. او جانان راغلی شپه یې کړې ده او بېرته تللی، تاسو داد ورکولی شئ
ولې لاسونه هم پخولی شي. مشاعره کې خلک ښه ډاډه چې څه خوښېږي په هغې باندې ډېر ښه ډېر ښه ویلی شي. جانان راغلی شپه یې کړې ده او بېرته تللی، زه خبر نه شوم، دا زړه مې داسې ډک پک دی. مننه. او ستا د لیدو نه پس پرېوځم په شیبه رطبه، ستا د لیدو نه پس پرېوځم په شیبه رطبه، ستا د ښایسته نامې ګردان خو رانه ټک پک دی. مننه جي. او نه یې لباس خپل دی نه شکل نه یې ژبه خپله، نه یې لباس خپل دی نه شکل نه یې ژبه خپله، د نوي کل زلمی د خپل اولس نه ورک پرک دی. مننه جي. نه یې لباس خپل دی نه شکل نه یې ژبه خپله، د نوي کل زلمی د خپل اولس نه ورک پرک دی. او د دې کسانو خو بیګا په دې جومات کې شپه وه، د دې کسانو خو بیګا په دې جومات کې شپه وه، په دې قصه کې په ملا صاحب باندې شک مک دی. د دې کسانو خو بیګا په دې جومات کې شپه وه، په دې قصه کې په ملا صاحب باندې شک مک دی. او دا خو رښتیا د بوډاتوب ورځې راغلې په ما، دا خو رښتیا د بوډاتوب ورځې راغلې په ما. ما وی که دا مې په دې املا کې هسې سک مک دی. مننه جي. دا خو رښتیا د بوډاتوب ورځې راغلې په ما، ما وی که دا مې په دې املا کې هسې څک مک دی. او نور د اوبو په شانې نرم دی بې شانه نرم، نور د اوبو په شانې نرم دی بې شانه نرم، په حوصله پښتون د کاڼي غوندې کلک کلک دی. او ډډې په ډډې باندې اوړه اوس خوب چرته دی، ډډې په ډډې باندې اوړه اوس خوب چرته دی. دا لا د حسن د مچۍ لږ شانې ترک مرک دی، ډډې په ډډې باندې اوړه اوس خوب چرته دی. دا لا د حسن د مچۍ لږ شانې ترک مرک دی. او په اباسین کې خو رنګونه آسماني ښکاره شو، په اباسین کې خو رنګونه آسماني ښکاره شو. عالم حیران ګوته په خوله دی داسې حق پک دی. جانان راغلی شپه یې کړې ده او بېرته تللی، زه خبر نه شوم، دا زړه مې داسې ډک پک دی. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ. ډېره مننه.